د اختر قرباني د یو وخت کیسه ده. په یو کلي کې یو کس و، د هغه نوم هیلکس و. هیلکس ډیر زیات د انتها مکار انسان و چې کله به غټ اختر رانږدې شو، نو هیلکس به ورته د مخکې نه ډیر زیات خطرناک پلانونه جوړول. هیلکس به په خپل خطرناک پلانونو کې د کلي ټول خلک راګیرول. بیګم دا ځل مې داسې پلان شروع کړی دی چې د کلي ټول خلک به زه دا پیر داسې دام کې واچوم چې نه به یې بیا د دام نه بهر وتل زړه غواړي او نه به یې دننه په دام کې ناسته زړه غواړي. هو هیلکسه، داسې ښکاري چې دا پیره ستا پلانونه ډېر زیات خطرناک دي، خو زما دا یوه خبره د ځان سره واوره چې د بد کار اخري انجام ډېر زیات خطرناک وي. بس که د فضول بکواس دې د ځان سره وساته، زه درنه لاړم چې خپل پلان شروع کړم. هیلکس به پوره کال د داسې څاروو په تلاش کې کوم به چې ډېر زیات بیکاره چې خلکو ته به یې داسې دوکې ورکړې چې هغه څاروی به یې د یو په 2 ګونه ډبل قیمت باندې خرڅول. د هیلکس دا سوچ و چې اختر صرف د پیسو ګټلې دپاره یوه بهترینه موقع ده. بیا هیلکس منډایۍ ته لاړ شي او په منډایۍ کې د قربانۍ یو غاړ څاروی ودروي. نو هیلکس بیا په ټوله منډایۍ کې دا اعلان وکړي چې دا څاروی به د هغه چا وي چې څوک ماته یوه داسې خبره وکړي چې زه یې واورم او ووایم چې دا دروغ دي، نو دا څاروی به بیا زه هغه ته ورکړم. او خو که ما وویل چې دا خبره رښتیا ده، نو د خبرې کولې والا کس به بیا ماته 10,000 روپۍ راکوي. کله چې هیلکس په خپل څاروي باندې دغه شرط کېښودو، خو بیا به د هیلکس خواته خلک راتللو، خو ټولو خلکو به دغه شرط بایللو. بیا لږ ټایم بعد د هیلکس خواته یو کس راشي او هیلکس ته وایي: هیلکسه، نن به زه ستا نه دا څاروی ګټمه، نو بیا به یې ماته راکوې. هو څاروی به زه تا ته درکومه، خو تا ماته داسې خبره وکړه چې ما وویل چې دغه دروغ، نو بیا څاروی ستا شو او د دې ځای نه یې بیایه. خو دا یوه خبره هم د ځان سره یاد سات، خو چرې ما وویل چې دا رښتیا دي، نو بیا به 10,000 روپۍ ته ماته راکوي. او اوس زما ټایم مه ضایع کوه، زما ټایم ډېر زیات قیمتي دی، نو خبره دې راته کوه چې کار ختمیږي. نو بیا ورته هغه کس وایي: هیلکسه، خبر شوی خو نه یې چې مخکې به دې منډایۍ ته داسې څاروي راتلو چې هغه به په هوا کې الوتل. او ستا خبره بالکل رښتیا ده، په دنیا کې هیڅ هم مشکل نه دی، هر کار کېدلی شي. هیلکس بیا د هغه کس نه 10,000 روپۍ جرمانه واخلي او ډېر زیات خوشحاله. نو بیا ډېر زیات خلک راشي او هیلکس ته خپله خبره وکړي، او هیلکس ورته په اخره کې وایي چې دا رښتیا دي، چې دا د قدرت کارونه دي او دا ټول رښتیا کېدلی شي. په دغه طریقه باندې هیلکس د ټولو خلکو نه پیسې وصولې کړې. بیا لږ ټایم بعد د کلي یو کس چې نوم یې دانیال، چې هغه ته دا ټول معلومات راورسي چې د کلي منډایۍ ته یو داسې دوکهباز راغلی چې د ټولو خلکو سره یې دوکې وکړي او د شرط باره کې ټول معلومات ورکړي. چې دانیال کله دغه خبرې واوري، نو دانیال ډېر زیات هوښیار و، نو ویې ویل چې ما ته دا پکار چې زه دا د ټول کلي خلک د دغه دوکو نه بچ کړم. بیا دانیال منډایۍ ته لاړ شي او د هیلکس سره میلاو شي او هیلکس ته وایي: جناب، زما کیسه لږه اوږده ده، خو بالکل رښتیا ده چې په اول کال ستا سره د قربانۍ پیسې نه وي او تا زما د مشر ورور نه د قربانۍ دپاره 10 لک روپۍ قرض واخیستی او دا وعده دې راسره وکړله چې په دې اختر کې به تاسو ته مونږ خپلې پیسې واپس کړو. د ثواب په خاطر باندې به تاسو ته مونږ یو ښه څاروی هم په تحفه کې درکړو. نو زه اوس په څاروي او په دغه پیسو پسې راغلی یم. هیلکس چې کله دغه خبره واورېده، نو ډېر زیات حیران شو، ځکه که هیلکس ووایي چې دا رښتیا دي، نو بیا به 10 لک روپۍ او هغه قیمتي څاروی دانیال ته ورکول. که هیلکس وایي چې دا دروغ دی، نو بیا د شرط مطابق هیلکس وبایلله، بیا به دانیال ته مفت کې دغه څاروی ورکوي. ډېر زیات سوچ وکړو، خو د هغه سره څه جواب نه و. بیا ډېر زیات په غوسه کې وایي: دانیاله، ته سراسر دروغ وایي، ما کله هم ستا د مشر ورور نه پیسې نه دي قرض کړي. دانیال وخندل او ورته ویې ویل:
تا په خپله ومنل چې دا دروغ دي نو مهرباني وکړه د شرط مطابق دا سروی اوس زما شو. بیا هیلکس مجبوره شو او هغه سروی دانیال ته ورکړو. خو دانیال چې کله د کور طرف ته روانېدو کې هیلکس ورته وویل دانیاله تا خو زما نه په خپله هوښیارتیا باندې څاروی وګټ، خو دا یوه خبره د ځان سره یاد ساته چې تا زما سره دوکه وکړه. نو بیا دانیال ودرېدو او په ډیر زیات ادب او په احترام سره یې ورته وویل جناب دوکه ما تا ته نه ده درکړې بلکې دوکه تاسو خلکو ته ورکړه چې تاسو د اختر په شانتې مقدسه موقع باندې صرف کاروبار او د نورو لوټ کولو کوشش کوئ. خو دا یوه خبره د ځان سره یاد ساتئ چې اختر صرف د پیسو او د ګرانو څاروو نوم نه دی بلکې د رښتینې نیت نوم دی. د دې کخانې نه موږ ته دغه سبق میلاو شو. خلکو ته کوم دام جوړ کړی و نو په هغه کې په خپله ولوېدو او هغه ته د خپل ژوند غټ سبق میلاو شو. خو یوه خبره د ځان سره یاد سات چې د اختر په موقع باندې ځینې داسې لږ شانتې خلک دي چې هغه په لالچ کې راشي او خلکو ته قسمه دوکې ورکوي. نو ډیر زیات احتیاط وکړئ. خپل ځان او خپله معاشره د داسې قسمه دوکو نه بچ وساتئ.